بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتون کو. زما د عمران خان نه نفرت نه دي. زه په خپله باندې ما په 2015 کې زما ویډیو تاسو کتلی شي، پکچر مې کتلی شي چې ما په خانه کعبه کې په مسجد نبوي کې د پی ټی آی د ټوپۍ سره پکچر وباسلی دي. کو یو ایم این ایم پی اے زما نن سبا په ویډیو ګانو باندې خپه کیږي چې زه د لطیفي په عمران خان پسې په ایم این ایم پی اے پسې کوم دا بازی بد کوي او یو میسج کوم ټولې په غور سره اور د خپلو ملګرو سره یې شیر کړي. 11 کروڑ عوام چې کم دینو هغی رجسٹریشنو کو دا 71 باندھے، نو چې 11 کروڑ عوام میسیجو کو او دا په 71 باندھے دی دا میسیج خپل اولے گو، نو کو چاته راشن ملو شی او کو نشی. نو عمران خان تا دا قوم نا 77 کروڑ روپے ملو شی. عمران خان په ایمان جڑر قابل او زر دیکھ پلی سادا گانی رونو تاویبا چی تازو 11 کروڑ عوامو تاسو دا میسج جو کو دا من پخپلو کې راټول کړی یو غریب کس لپاره مور کړی وي. دا 11 کروڑ نه 77 کروڑ جوړیږي. 11 7 77 نو بس اللہ دې رحم وکړي. وہ چونا لگ گیا سارے قوم کو. جیو عمران خان، جیو.